Muhammad Hotak. Muhammad Hotak, the Dawood Khan Hotak Zui, Aw the Qadir Khan Hotak Masaidi, Chidalarunu Taskiro, Kirkishunu Yandi Tarikhunu, Aw Pahwaniu Adabiatu Mutalaye Durlodale. Fafiqa Adabi Fununu, Qapiya, Uruz, Usul, Tafsir, Bayan, او معانی باندې ښه پوهېدی. محمد هوتک لرغوني پړي یعنی کتابونه کتلي او لوستلي دي، او ځینې معلوماتونه یې د لرغوني پښتانه او تاریخي سوري څخه رااخیستي دي، په داسې ډول چې لرغوني پښتانه د تاریخي سوري څخه نقل کوي او د مخزن افغاني څخه هم کار اخیستی دی. د محمد هوتک د مشرانو آره مینه مرغه ده، خو د مرغې څخه د کلا سیوري او بیا د کندهار په کوکران کلي کښې میشته سوي دي. محمد هوتک د رجب د میاشتې پر دیارلسمه نیټه په 1040 یونیز یعنی هجری کال په کوکران کښې زوکړی دی. په 1116 سپوږمیز کال د شاه حسین خان هوتک په غوښتنه تر ارګه رسېدلی دی، چې د شاه حسین خان هوتک د دلبار منشي و. محمد هوتک د پټې خزانې لیکوال دی چې په 1028 زیز یعنی سوي کال یا 1136 سپوږمیز یې په کندهار کښې وکښله، او پر دې سربیره د خلاصة الفصاحت او خلاصة الطب لیکوال هم دی. په خلاصة الفصاحت کښې ټول علوم د پښتنو لپاره په پښتو کښلي دي، او خلاصة الطب یې د طبابت او درملنې په باره کښې کښلی دی. او کله چې یې دغه پړی یعنی کتاب په 1109 یونیز یا هجري کال د کندهار پښتو پاله او علم پروره پادشاه شاه حسین خان هوتک ته ورښکاره کړ، نو پادشاه ونازاوه او سل طلاوې یې بخښش کښې ورکړلې. محمد هوتک د خپل محال تکړه ریشه یعنی شاعر او د دیوان خاوند دی. دا هم په پټه خزانه کښې د محمد هوتک د ریشونو یعنی ریشونو یوه بیلګه. ساقی پاسه د سرو ملو یو ډک جام را، ساقی پاسه د سرو ملو یو ډک جام را، او ستا لغمه نا آرام یم آرام را. بیلمیو د بهار نندارې سکرم، پسرلی سو د خوښۍ ښه پیغام را. دنیا پاته د شادیمو یو ګړی ده، دنیا پاته د شادیمو یو ګړی ده. یو ګړی می خوښ که یو ګړی انعام را. د بیلتون په تاریکو کښې می زړه شین سو، او رڼا لمر د جام د میو په ظلام را. ناکامیو د دنیا مکام را تریخ کا، او چې می خوش کا کام ترخه و ما ناکام را. نه نشاط سته نه مستی سته نه رنجی سته، چې سمرن هغه اوبه علل دوام را. په اوبو می سوړ زړګی لږ څه را توت که، په اوبو می سوړ زړګی لږ څه را توت که،
او محمد ته د اور ډک یو هسي چامره. محمد ته د اور ډک یو هسي جامره. دا و د محمد هوتک پیژنګلوي. ډیره مننه.